پخوا به خلک په دې کوټو سملاستر او داغه نو ودا پته لګی چې دا پلان یې څه پلان دی. هغه سلور سوري چې ښکاری هغه کټ پروت دی، هغه د هر لوري چې ښکاری هغه کټ پروت دی. د کټ په خپه پورې یو بیزه تړلې ده چا، زما د کور کلیا دارا نقل کړې ده چا. او دې خوا ګوره چې بلیږي دا هغه زهرا ده چې د خایس قصې کېږي، دا هغه زهرا ده. پخوا هلک په دې زهرا باندې مین یادو، غبرګ ځواني او لیون ساری او حسین یادو. د سر خوړلې مین نوم هم هډو سر خوړلې، خو د سبا ستوري شاغه ځان په سحر خوړلې. او محبوبای په دې بام کړ آسماني ستوري، چنن کوي په ټول آسمان کې سلطاني ستوري. دې ښایسته او رڼا ستوري ته زهرا وایي، دې ته مجنون وایي او هغې ته لیلا وایي. دا دواړه ستوري چې رایو د شپه کمه شپه کې د شب قدر تقدس لري په دې سیمه کې. نه په بوراق، نه په رسۍ، نه په پوړۍ ختلي، دې آسماني لمن ته دا پاشکۍ ختلي. د دوی قصه چې هر چا کړې ده په خپله ځمکه، خپله قصه بس ګڼلې ده په خپله ځمکه. خو د جهان خلک دا ستوري ګڼي عام ستوري، بس پښتانه دي چې دا ګڼي د خپل بام ستوري. داسې زموږ د روزمرې محاورې برخه ده لکه چې دا قصې زمونږ د ورسې برخه ده. زمونږ مینې او ښایست په خندا اوسه، د پښتنې ځمکې آسمانه ته ګوا اوسه. ستا په لمن کې ځای د چا د زهیدو نشته، زمونږ نه غیر په ځای د بل د اوسېدو نشته. تا ته که نن هم په راکټ کې شهزاده ختلې، ځان ته ځای ستا په پراخه لمن نه دی کړی. په تا قامي اتڼ زمونږ بسر سرو ښکاري، آسمانه غیږ دې نه د کور د پښتنو ښکاري. د کهکشان د لویې لارې نه لږ دې طرف ته، په لوی اسمان د لوی لارې نه لږ دې طرف ته، د کوهي منځ ته غورځېدل یو نازبین وړوکي ماشوم، د لوبو د خپاړو یو حسین وړوکي، دا نازولې ښکلې ورور دی د وو خویندو، دا ایک یو د سترګو تور دی د وو خویندو. چې په کوهي را غوړېدلې دی یو ویر کوي، د خپل روري د بچ کولو څه تدبیر کوي. والله چې څه بې سختګي را نقل شوې دلته، د ورور او خور د مینې رسم دی را نوې دلته. موږ د آسمان لاندې کړي تش خوبونه نه دي، مونږ ستایلي تش شین کشین کې خالونه نه دي. مونږ په ستورو کې د ژوند قصې لیکلي هم دي، لیکلې څه چې مونږ دا سندرې کړې هم دي. تلې راوختلې پیرونه پرېوتلې، په ما مینه یاره تخته ګني کېوتلې. او داسې نورې په سهونو ټپې هم شوي دي، سهونه څه چې په زرګونو ټپې هم شوي دي، چې پکې مونږ د آسمان سره خبرې کوو، په روایاتو کې د شان سره خبرې کوو. د پښتنې ځمکې آسمانه ته ګوا اوسه، که مونږ نوم نه لرو ته خو پښتونخوا اوسه.